السلام علیکم نن په دا ویډیو کې چې دی زه بیا داسې ترند لاین اکسپلینوم چې ترند لاین څنګه ډرا کیږي. د ترند لاین هیڅ رقم ستراتیجي نشته. ترند لاین بس داسې یو ټول دی چې هغه یو لږ څه کانفیډنس چې دی د انسان هغه وربړاوي انټری پوینټ یا انټری اخصول د پار د ترند لاین هیڅ رقم ستراتیجي نشته. نه دا یو ستراتیجي لري چې ریورس یوز دا رقم خلک نومال ورکوي، لیکن د ترند لاین هیڅ رقم ستراتیجي نشته. اول به زه اوس درشم چې ترند لاین ډرا کیږي څنګه، ورته کتل کیږي څنګه. اول د خلکو سره یو دا رقم ترند لاین چې اول ام ټي پور جوړ کی، یو دا رقم اکثره خلک سره ام ټي پور وینه د کومن ری دا رنی دا رقم دی خپل په لاس باندې ترند لاین جوړی. اوس زه چې ام زه دا ری استعمالوم، دا رنه زه دا ری استعمالوم خو اکسپیرینس بیسډ باندې چې دی چې زه دا ری درته میټا اوم کم ما تر معلومیږي چې زما ترند لاین صحیح کوي هغه به زه درشیم. ترند لاین یو ډایرکشن ته چې دی هغه ډرا کیږي. ترند لاین چې دی یو ډایرکشن ته ډرا کیږي، موږ به صرف او صرف اوس په دغه یورو یو ایس ډي باندې چې دی ترند لاین پیدا کوم، به د سل هغې هم د بای هغې. یوه خبره دا ده چې اول دا زیته ستی پام یې دې خواته راسه. ترند لاین چې دی یو داسې ډېر دغه ترند لاین اکوریټ ترند لاین چې دی هغه دا رقم ډرا کیږي. مثال کې طور پر مارکیټ داسې آیر های جوړ کړي، لاندې رالی، دوم دانه هایر های چې جوړ کړي، بیا دا دوه پوینټ چې دی موږ میلاوو. سی دی دا های اکوریسی لري، دا یو های اکوریټ ترند لاین دی. اوس مارکیټ چې دی دوه مواری چې ودرېږم ایلرس ماس اکسپلین سم نه کې دا رقم ورته ګوره. مارکیټ د لاندې خوا سره رالی سي سو دا یې لو جوړه کله، دا یې های دی. سي دی دا د مارکیټ های دی، لوړه مارکیټ لوړ ولاړی، دغه های بریک یا هایر های جوړ کی. دوه مواری چې مارکیټ راځي، مارکیټ چې درته لو جوړه کی او درته بیا یو یو ترن واخی چې دغه های بریک اوټ کې، بیا موږ دغه ترن لاین داسې جوړو. مطلب وس موږ چې کم واری هایر های یا دا رقم ترن سټرکچر نه بدل کړي، موږ ترن لاین نه جوړو. دا یو های اکوریسی چې دغه ترن لاین لري. وس داسې ترند لاین هم خلک ډرا کوي، داسې لوړ ولاړ سي، داسې لاندې راسي، دی لوړ ولاړ سي، لاندې راسي، درته دا یو ترند لاین کمیټ سي. مطلب دا رقم سره ترند لاین کې دا ترند لاین دا اکوریټ ترند لاین نه دی. ترند لاین اکوریټ ترند لاین چې دی هغه دغه دی چې اوم به دا هایر های بریک اوټ کوي، دوه دانې هایر های چې بریک اوټ سي، دا دوه دانې لوور لو چې دی هایر لو چې دی دغه موږ میټ کو، بیا دا رقم زول وړه. په سل کیس کې هم دغه رقم حساب دی. مطلب دا لوور لو یې جوړه که، هایر لو یې جوړه که، دا لوور لو جوړه که. اوس چې هایر لو چې جوړه که، اوس چې بل لوور لو جوړه که، موږ دا د کو درته ایشتو ترند لاین جوړو. اوس یو بل دغه دی ترند لاین کې صرف او صرف موږ تر ټیسټ دریم ټیسټ چې دی هغه موږ ټریډ کوو. ترډ ټیسټ ټریډ او دغه بعد موږ صرف یو ډایرکشن ته ترند لاین کاږو. مثال کې طور پر وس ګورو بیا څنګه ډرا کوو. اوس ګوره دا تا ته در معلوم دی چې د بای ټرینډ دی، دا د بای ټرینډ دی. مسلسل هایر های جوړی، هایر لو جوړی، سی دی لوړه روان دی. وس مارکیټ دا د دازي سدای ونیوي، دا سیل وړ ولاړی، ایل
لرس به زه چوم داسې بوزي په آواز کې هغه معذرت در سره غواړم. اوس دا ترند لاین ته وګوره، ما ته ته ویلي دي چې موږ ری استعمالوو، یوه یې درلوده ورته داسې به زه چوم سم نسي معلوم داسې معلوم یوه درلوده یوه درلوده څه دي؟ دا دوې لودې، دا دوې لودې. اوس دې دوې لوی چې موږ مټ کړلې درته ری نشان چې ته ولګیې داسې ځي، داسې ځي چې کوم وخت دغه ری نشان د دې سره هیټ اوټ کوي دغه تر ټیسټ آف ټرینډ لاین دی. د دې بغیر اس دانه چې دی هغه ټیسټ آف ټرینډ لاین نه دی، بس اس مازی یو مارکیټ دی روان دی لوړ. اوس ګوره د دې دپاره چې دی اوس چې زه درته وایم زه دا دغه میټاو کوم، دا ری میټاو کوم، دا ری چې کوم خلکو یې لږ څه دغه یې هغه یې لګوی سې وینې مارکیټ ته دی رالې دا رقم دې ځې ته وګوره دې وګوره خواته لوړ دغسې داسې موږ ټرینډ لاین ټچوو. درته دغه دریم ټیسټ چې دی دغه موږ پلی اوټ کوو، پر دې باندې موږ ریجکشنو داسې دغه ګورو. اوس شاته به ځو ګورو به چې نور کم کم ځای موږ دا هغه پیدا کوی سو. اوس په سیل کیس کې وینې مارکیټ ها لوور لو جوړی، مارکیټ دا های دی، دا های سه لاندې را روان دی، دغه لو دغه دوه دانې های موږ سره میټ کړه، دا لوور های، دا لوور های چې موږ میټ کړي ورته کتی سه دا دوه لوور های چې موږ سره میټ کړه دا ایلر سه بریک اوټ چې دی دا لیکویډیټي بریک اوټ دی. پر دریم ټیسټ باندې موږ ته دا دغه کمپرمیشن میلاو سوی دی دغه موږ ټریډ اخو وینې. دا ما اکسپلین کړی دی چې دا ولې دا رقم موږ چې انټری اخو ولې دا رقم لوړ ځي یا لاندې ځي یا ولې بریک اوټ کوي. لیکویډیټي پارټ 2 کې ما کمپلیټ اکسپلین کړی دی. پر تر ټیسټ کې چې دی موږ دا رقم لوړ یو ویک لیدای سو بیرته چې ریجکټ سي موږ ټریډ اخو. اوس په دې کې هم ته ورته کتی سې که صرف او صرف موږ دغه دوه دانې میټ کړو او ری کړو وینې ری کړه وینې را روان دي دا داسې ولګوي. د دې بعد دا د سیل ټرینډ دی موږ دا لاندې دې خوا او بلې خوا ته ایس خوا ته چې دی موږ بیا دغه نور ته کوو ټرینډ لاین چې دی یا داسې یو شی نور ته لګوو. درته به اوس وګورو نه جوړیږي ټرن لاین چې دی هغه نه جوړیږي سې دی لو لو نه ده جوړه کړې وینې. دا اوس ګوره زه دا درې نه میټوم شاید میټ اوم سي شاید شاید ام میټ سي وی اوم نه دي کد دغه درې دا ولې زه نه میټوم ولې دا صرف دغه یو لوور لو کته و بولې چې بریک اوټ سو دی سې دی دغه دریم ټری ټیسټ چې دی دغه نه دی بریک اوټ کړی په دې باندې چې دی مجه نه کاونټ وو دا هم هایر های نه دی بریک اوټ کړی په دې باندې موږ نه کاونټ وو. درته شاید جوړ سي وینې بریک اوټ دی، بریک اوټ دی دا درته ریجکشن نه دی پیدا سوی داسې نه دخ کیږي او درته چې دی دا دغه هم کړی دی ځکه هغه دونه اکوریټ نه دی. دا یې یوه لو، دا یې بله لو، دوې لو، پر دا دوې لو باندې اوس ورته کتی سو وینې نه جوړیږي ټرینډ لاین چې دی هغه نه جوړیږي. درته به ورته وګورو پیکس پرابلم په M2.4 کې چې دی ایلر څه داسې مسله کوي چې دا ته دغه کې اوس درته ورته کتی سو
د لوړې د خواسه به ولورته ګورو د لوړ مې دا ترند اوس ته ګوره دا یو های سلو دوم های دا دوم های دی یا دا های که دا های دا های موږ په دې باندې نه کاونټ وو چې ولې دا بریک اوټ سوی نه دي چې دا بریک اوټ سو اوس دغه های دی وینې اوس دغه های باندې چې دی موږ ولګوي وینې پر دا های چې مې ولګوي دا ریټیسټ دا دریم ریټیسټ باندې دغه دی چې ښه بولې ټریډ اوس دغه های ستی په ځین کې به دغه های راشي چې دا مې ولې نه کوي مټ تور ته کتای سي مارکیټ چې دی وینې د دازې سه چې لوړه ولاړی لور لوی دغه د جوړه کا اوس دا لور لو چې د داوم لور لو ده لیکن دا انټرنل لور لو ده دا سټرکچر یا سټرکچرل لور لو نه ده دا انټرنل لور لو ده په دې باندې نه کیږي دا زه نه کاونټوم وینې یو دانه دا د دوم د دازې سه ونیسي ورته کتای سي د دازې وو د دازې چې مې سره مټ کله دا دی ریټیسټ د کینډل دا یې سټارټر دا یې سیل ټرینډ لاین چې دی پر ویک ټو ویک چې نه هغه ټرینډ لاین نه دی هغه مازی سي په زوله دی دا اے دا یې بی دا یې سی اے او بی چې د ویک ټو ویک به میلاوه یې سی چې دا غیلر څه دا رقم دغه ایکس دغه کیستا ولې موږ ویلې د لیکویډیټي کانسپټ کې هغه ټریډ چې کومې خوا ته ځي نو هغه داسې دغه نه کوي تاوان نه لري اوس لاندې را روان څه دې خوا ته به نور ځو درته اوس ګوره ورته کتل ضروري نه دي درته چې تور ته وګوره دا وینې نه دي جوړ سوی داسې دا یې های دی دا نه جوړېږي او دا چې دی دا سټرکچر داسې بریک اوټ کړی نه دي چې زه پر دې باندې اوس ځان ورته وګورم ټرینډ لاین چې دی دا رقم مومنټم مارکیټ کې چې دی ډرا کیږي ښه ډرا کیږي اوس ته کتی سي دی او دی نه دی کار نه وکړي لور لو ډرا به کو او به ګورو نه په سیل سایټ کې دغه های او دغه های چې دی وز ګوره ز سره دغه کم ویلګو دغه وینه دا های او دا های ما سره میټ کدی ته زنه ګورم د خواته زنه ګورم اوس تیت خو نه درمل میر چې زنه نور ته ګورم په ټرن لاین دغه ز دې خواته نه ګورم ز سر په سر په ټرن لاین کې دغه های او دا های ته ګورم ولی دا یې لور لو جوړه ک دا یې لور لو جوړه ک درته ټریډ اوم درته اختل کیږي درته وینه دا پیک بریک اوټ د لیکویډیټي گریپ چې وکي دا چې ار سونه زبردست ترډ ریټیسټ باندې اغونه تیز ټریډ زی وینه درته لیکویډیټي گریپ کړی دی لاندې راغلی دی وی خالی ما ای او بی ته وکتل و می لګوي رالی ټریډ تی ته نظر معلومیږي چې زه دې ته نه ګورم لیکن اصل کې زه دې ته نه ګورم زه دې خوا ته اکسټینډ کوم دا اے او بی پوینټ ته د اس ام آی رانیولې در بی پورې ولی سی ته چې ګورې هغه باره دا ستا دغه اے او بی چې ده دا در ان ویلیډ کې شیت مان چیرې ولاړو اگر د رینج مارکیټ دی په رینج مارکیټ کې چې دی داسې ټرینډ لاین چې دی اوس ګوره دا زما په یاد دی شاید دا رقم په هایر ټایم ډیلي ټایم فریم کې چې دی پیدا به سي نه پیدا کیږي خیر دې خواته به راسو نکیش
Da, vă tu, guru. Da. Vine, da, dam liquidity grete, lekin da closing elandi kridi. Technically, chiller sa ti da experience bia ki kedaisi, sti sar pa khlasi, was khu. Ze explaina wa yum naisam, da der agar taga di. Dar torto uba guru. А, на мечиш. Мечапнак. Мечап дамнак. Сиди воз да бай трен лайн че мож лагаво. Да бай трен лайн табом. Да си. А, дам карнак. یو دانه دوه کبل نور پیدا کو باره به او ویډیو ختم کولی بورینګ ویډیو ده ما پری تیار کړی نه ده ته کتای سه د دې ترن لاین او دا ترن لاین اوینه بریک اوټ وکیل وړو لاړ سي او موږ صرف او صرف ترای به مې د تر ټیسټ دی د تر ټیسټ واخوا ته موږ اس کار نه پدرو سلرم یا پنځم واری چې دی هغه موږ نه ټرای کوو دا ترند لاین چې دی وینې ټیسټ کړی خدي خدا اکوریټ نه دی دا ترند شه مضبوط ترند پیدا شو شاید دلې موږ ته ډیر پیدا شي د بایغه دا خو نه سو پیدا بینه دای پست ای بی ما دا سی تا ندی کتلی سی جوڑ کی بینه دای هایر های دای هایر لو دای لو دای هایر های دای هایر لو دای هایر های دای هایر لو بینه سیمپلی یو میتر دی دا ای دای بی دای سی دغه دی اصل کې پوینت دا سایکولوژیکل دغه را وای لیکن بیسیکلی پوینت دغه دی 1 2 3 4 5 لوړ ولر دا تر ټیسټ چې موږ پلی کوو د خواته ک چینل ا په چې ک چینل دا سی موږ در دې ټیسټ پورې زو کنه د ډبل ټاپ پورې زو دا چینل نه دی داون ټیسټ دی داون ټیسټ دی الرس بریک اوټ کړی دی دا د پیک بریک اوټ سیناریو ده د لیکویډیټی کانسپټ پارت 2 تی وګوري په هغه کې دا رقم تی د درمال میج چې دا د خکیج اوس دا غ یو رقم ترند لاین دی در دی واخوا ته نور چې سر ترند لاین نونه دی ټوله پراډو نه دی اس رقم بل شي نسته په مارکیټ کې صرف او صرف دا غ شي دی کدا پیدا کوي ساز دا رقم انتظار ورته کوي ساز دیته د دې نه ستراتیجی راځي نه یو داسې شی راځي ایس شی نه راځي بس پر دې به مهنت کوي خپل به د کوي مارکیټ کې الوا شی نست داسې کدا پیدا کوي ساز انتظار ورته کوي ساز چې دا جوړ شي صرف او صرف بیسیکلی دا ستامه دات کې وسرته کته یې ترن لاین ما پاول سر کې ویل چې دا صرف او صرف ستی یو مدد کوي په ټریډ اخته لکه نور شی نسته وینې اوس ګوره دا د سل یو ترند دی سی دی
تاته انټری نه ملاویږي پر دازي باندې چې دی تاته څه کمپرمیشن ملاوي چې دا د چش انټری ده یا پر دازي باندې تاته د چش کمپرمیشن ملاوي چې چش انټری ده شي نسته نه پریویس دا لیول سته وینه نه دا لیول ټچ کړی دی نه اورډر بلوک سته شي نسته نه فیبوناچی 50 بز چون پرکې شي نه پرکې او فیبوناچی مې هم دونه نه وای د 40 پرم نه ده د ښکارې وینه نه د فیبوناچی لیول ټیسټ یې 50 لیول د فیبوناچی هغه دا ټیسټ یې درته 50 لیول باندې کتر ټریډ اخه ګولډن ریشو د 50 60 داغه بعد چې دی دا یو ټرن لاین ری ټیسټ دی صرف او صرف ستا یو لرس کمپیډنس په ټریډ کې د برا زیاتولو د پاره دی وینه پر دازې باندې چې ستا شي نسته دی خو ته ریجکشن ګورې چې شورته ګورې ریجکټ سوی خو داغه هم دی شي نسته پر داغه لیول اصل کې مش ټریډ خو درته اخو پر دا لیول باندې صرف دا اورډر بلوک هم نه دی شی هم نه دی پر دا لیول باندې تا ته چې دی ټرن لاین دی ولګو ټرنډ لاین چې دی ستا کمپیډنس در زیات کی چې صحیح دی دا غز مر زی دی ټریډ واخ دا غ رقم دا نور راځه نور چې مش ټریډ ډرا کړی دی اشان درته ډیر ټرن لاین ډون نستا دا خو په اچ 1 کې دی او ما پریپریشن نه دی کړی پر داغه باندې مطلب ما تیاری نه وکړی ما سړی لایو دی تیور کښاره کچ لایو سره کم لایو دا رقم حقیقت د مارکیټ هغه دغه دی اوس به زه یو دوه درې دانې تصویر به د دغه سواخم تی ته به در اشاره کوم چې دغه دی مارکیټ وینې دا رقم ترن لاینونه یا دا رقم دا شی تی به بیا هغه رقم په ګوړه پسې ګرځي دا رقم خواږه شی به پسې ګرځي دا رقم هغه نسته په مارکیټ کې دغه حقیقت دا رقم پیدا کیږي ترن لاینونه اوس دا چاته معلوم دی چې مارکیټ درته روان دی درته ترن لاین دی اوس چاته معلوم دی چې مارکیټ دا د د لوړې د خواصه ترن لاین او تو به ګورو وینه پر لوور ټایم فریم کې اوس چاته معلوم دی چې دا ترن لاین اوس دغه کوي ریټیسټ کوي یا چش کوي کمپرمیشن پر شی باندې ور معلومیږي ترن لاین چې اکثره وخت اوسې باره خلک وای دا دی اوس خو سیمپل زه به د دې سه یو سکرین شوټ به ما اخیستې وای دا رقم وینه دا رقم به مې سکرین شوټ اخیستې وه ایښې به مې در کښاره کړې به م وای چې دا ترن لاین دی دا دی دا پلانه ده دا بستانه ده لیکن حقیقت هغه نه دی ته په حقیقت پسې ګرځې حقیقت دغه دی ځکه زه دا رقم اوس ما ول په سر کې ول ترن لاین ستراتیجي و دی وکه هغه وکه دا ټوله درواغ دی شی نسته ترن لاین صرف یو کمپیډنس زیاتولو لپاره په ټریډ اخیستل دی اوس چینل چې دی په هغه کې لږ څه ستراتیجیانې راځي د دې هغه نه راځي دا صرف یو ډایرکشن انسان ته ورکوي دغه ټریډ دی اکثره وخت چې دی دا میجر ترنډ لاینونه بریک آوټ کیږي ولې بریک آوټ کیږي ټول ګرد خلکو تور معلوم وي خیر هغه ته موږ نه ځو دا ویډیو ده دغه رقم ما اکسپلین کړی دی ټریډ ډایرکشن ویډیو وګوري ټریډ ډایرکشن ویډیو در دې هر څه بې ده ما دای ویډیو جوړ کړې ده چې ما را وستاس بالکل ماتي هغه فاینل سټیج ته ودره واس چې ټریډ کمی خواته او اخو څنګه اخو لیکن خلک سپورت ریزیسټنس ترند لاین دا وس عجب د خلکو ذهنیت دی ما ټریډ ډایرکشن چې کوم ویډیو جوړ کړې ده د دې ویډیو په اخر کې به زه چوم تی ترا اوم سی از ما په پلی لیست کې بومې هغه یو داسې ویډیو ده چې هغه فاینل سټیج دی د دې مارکیټ د اومې مطلب کله دغه او اوم دی اوله د اوم دی اخیره د اوم با اوله ویډیو اوم با اخیره تی ته ضرورت نسته بل شي ته په هغه کې سر پر سر چې دغه پیموناچی ور سره دغه کې 50 او 60 لیول باندې ټریډ اخ ته پروفیټیبل دی ما د ستراتیجی باندې دغه وکړه اوس یو دوه وارې ویډیو وګوري پر سر یې نسي په خلاص هغه وایي زموږ سر نسي په خلاص په یو په دوه وارې نه کیږي ما خپله چې زده کوي لس پنځلس واره مې هره ویډیو کتله در لس پنځلس واره ته وګوره بیا ته راسه پر پریکټیس وکړه شاته بیک ټیسټینګ وکړه ستا څنګه شی نه زده کیږي ته شی نکه ترند لاین فیبوناچی RSI divergence, support and resistance, Bollinger band, MACD, volume, dar cam moving average pe de pe șar pe ce zi așa e năstă. Khali să trade, khali să văzgoară, dar cam simple, ahir
مجبور به دار کم پر سیمپل چارٹ بر ٹریڈنگ ہے سیمپل چارٹ باندې ٹریڈنگ سره کم کیج اغه ما ڈائریکشن تا ته به ڈائریکشن در معلوم پرائس سیکشن اغه ما ویڈیو جوړ کړ فائنل سٹیج ویڈیو د ولا یو ځای چې دی یو ځای د خلک کورسو په 1500 ډالر ما تر معلوم په 1500 ډالر دغه کورس خرسی لیکن ما کورس را وخت دونه د شکشنه کی په لاس مندار کی مفت شي دی خلک ویلیو نه لري وس زوم دغه 1500 ډالر زه دا شان در شم چې دغه په دغه سره دا دغه ک وینه دغه سره په بنا چې څنګه استعمالیږي ترن لاین چې څنګه استعمالیږي وولف ویو دا رقم لایټ ویو دا رقم دا نور ویو څنګه استعمال ور څنګه والیم ور سره استعمال ک ار اس ای څنګه ور سره استعمال ک زه چې هغه چا مو کوم زبم وان چې زه په 1500 په کورس خرڅوم لیکن کورس داسې یو شی چې دی هغه تی تواران نه کوي دغه خالص خبره ده ټریډ ډایرکشن چې کومې ویډیو دی هغه وګوري هغه ډېره فایده کوي تی ته ډېر زبردست سیمپل کانسپټ او د ټول مارکیټ اډوانس کانسپټ دی د سو قدر ته ایکسپیرینس لري دا ویډیو ګوري هغه تور معلومیږي چې هغه ما څنګه ایکسپلین کړی ده ټول مارکیټ په هغه شي کې دی ټول ردم د مارکیټ څه چې ردم دی ما ګرداله ته ایکسپلین کړی دی اوس ما ځې خلک دي وایي دا زه درته وایم چې دغه ما دا لګولی دي دا لګولی دي دا مې د شوقیانه لګولی دي دا ما ځې کلر دپاره یو شی دا نه دي زه درته وایم هغه سیمپل شی دی بس خلک وایي ټرینډ لاین سپورټ اینډ ریزیسټنس هغه او هغه شان زه درته وایم هغه دا هېڅ شی نه دی دا یو شی نه دی مارکیټ کې سیمپل هغه شی دی ټریډ ډایرکشن سټریټجیک ویډیو کې چې ما کوم ایکسپلین کړ ګرد مارکیټ هغه دی خلک وایي دا رایزه که دا رایزه که دا خو هم زه پرې در کوم چې دونه شوق یې لري زه درته وایم اول هغه پرې دی فاینل سټیج فاینل اډوانس کلاس دی اغه بغیر بعد تی ته یو شی ضرورت نس کستی زړه نه کیږي کوا دار ای زکه دار ای زک سی دی راسی پیس راکی ار شج تی یو غاری بولینجر بینډ موینګ اوریجونه د شنج کم کم موینګ اوریجونه د لیکن موینګ اوریج ویډیو ما جوړ کړ د پاغه کی زما خمه خوم دا پرارټ دی ما خمه در توم پرارټ دی لیکن سایکولوژي د انسان غه دا نه منی زه چې کوم خبر کوم ستی سایکولوژي دا خبرې نه منی زه مخامخ په ویډیو کې موینګ اوریج کراس اوور د دنیا د ګردو غاټ پراړ دی موینګ اوریج چش دی ګرسری ار اس ای چې ار اس ای خو صرف د کینډل یو مومنټم شماري لګینګ انډیکیټر دی صحیح دی اس زای کار کوي مومنټم کالکولیشن دا رقم میتمټیکل ټریډ چې څوک اخی دا غو د پار کار کوي نور چش دی ار اس ای ارسایچ دی ارسایچ دونه پروفیټیبل او خلکو به صرف هغه زده کوي ستراتیجی و دا نام لاست کیږي نه در یو کالو کار نه کوي پرایس سیکشن چې دی پرایس سیکشن د همیشه د پر د زورو سټاک ایکسچینج او د دې استری چې د تقریبا 2-3 سوه کاله د 2-3 سوه کاله سونی سي بیا در دا وسه پر پرایس سیکشن هغه یو پرایس سیکشن بوتونو موینګ اوریج دا ګرد شي نه دي کدا ودا راي زکه سي دي پس راکي زه درې کوم لیکن زه در توم ګرد پالتو دي اغه د ټریډ ډایرکشن چې کوم ویډیو د وګوري کوم سوال کومنت کې وکي سوال بالکل زه ریسپانس در تکوم اس معنی دې ټول کدا غواز دا را کدا را او کزه در توم دا یو پزول شي دي وخت وخت در ځای کوي یو شي نسته زه خپل سیمپل دا رقم ټریډینګ کوم هغه ټریډ ډایرکشن وینه اوس ګور بالکل ستا چې هر رقم ستراتیجي د هر چا ته ووایه خلک به وایي دی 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 اوس ورته ګوره په منتلي کې ایم ټو فور ریلر څه کمزوري سلو واجه نه در معلوم او کمپیوټر کې وایرس هم زیات شوی دی او درته ایم ټو فور هم کمزوري شو اوس ته ګوره خلک وای مو د خلکو ستراتیجان چې پر منتلي ټایم فریم باندې ار څه وای ار څه وای چې ستا پرایس سیکشن از دای ته د اچ 1 تو ګوره تا ته د ستیز د غادر کی چې موږ په بایک یو موږ په بایک یو
Da mata ci shawa shu da mata da trade direction video ra shawa let. Ta ti um dr shi u lars ti um gor. Ta ta was da zan di maghuna ci padi shano kharab kardi di da trend line wala go aga trend line wala go da trend line wala go aga rakam trend line wala go. Da tola yo pa zul mazi si waqt zayad. Maluma da ci da reject savi di da parun candle. Gărdă trendul a change se vede, o să rămân din lor echipată. Și s-o prezi, mă, n-a de rămalum. Eu ceată, dar n-a de rămalum ce marketul lor zi a lângi zi. Eu ceată n-a de market. De când da eu rejection, de și rejection se vede, aia time prin care, dar te plăvă time prin care mă urtă că tăi să-l bai de. O să, da, sir por sir, păr da bani eu compilență zi a ta vălti. O să trend line o ala vă să căie, trend line wala ba da de khwasa I mean zma pa khal sara video il sa gata swala lekin zan na gwaram che da rakam wosi trend line wala ba da trend line koshish kiye Fibonacci wala ba da rakam da Fibonacci koshish kiye ar suk che di da rakam koshish ba kiwina Fibonacci wala ba dar tur takshini da order blockum na di da yo shay na di lekin mujhta malum di ch da us market pa buy ki di us trade sang akhtal ki ja ga experience based ma ti ta candlestick pe trana nu dve video vid aga da entry da par ma judi khadi di da dre video vid di da dre video gori trader ran yas trade direction video the candlestick pattern dve da gach di aga gori inshallah sti bar shay is dai when market che di price action u gora was ranging the market lower time frame is direction inest ter so per che da ni breakout so mish is direction ban trade na khum jin intezar ta ko che dar tarasi discount price ban bi al wordas che da breakout se mother to will the breakout trader was buy a chara kam da ga no ilers khabar ziyat es fe mazra tar sa waadam yo war bi adar to ma trade direction video che da aga gori candlestick pattern an the video da aga gori no shay mai sta ko نه ده نور چه ضرورت ستاتید یو که اکسپیرینس ده یو چه اغی ده ویدیو گوری اغی اکسپیرینس لری اغی ده کومنت وکی چه آیا زه غلطیم یواری ده اغی ویدیو گوری ما پیوه گنتا که توتال ادوانس کانسپت می پینیش کردی ده زه پا دیوام اکثر خلق چه ده اول زر اغیلون دار کم نوب زوم دار کم په ویو شی او په دا شی دا ویو تیوري اغه ویو تیوري دا انډیکیټر اغه انډیکیټر دا میتھډ اغه میتھډ ما استعمال کړ لیکن زما مخلصانه مشوره دار کم کورس اغه رقم ویډیو چې د پپیس باندې یو څوک بغیر پپیس یو څوک دغه نکي چې زه دونه در سره پریم دوسی دونه در سره مخلص یم شاید اغه زما لاست ویډیو م سی زب بل جوړوم نکم چې زه دونه مخلص يم زه اس په یوه شي په کیسه کې نه يم نو چې زه بیا ولې ستی دماغ سر غلط خلاص کم مطلب زه ولې تی غلط سم جواب کم ما ته مارکیټ ګټه راکې چیش ګټه راکې شي نه سپه مارکیټ کې اغه وګوري اغه تی ته ټریډ ډایرکشن درشي چې موږ دی خواته زو نور چې دی نور یو شین است ټول پرار دی نور به ته خپل ورته ګوري خپل به په دا کانسپټ کې چې زه لس لک می لا زیات ویل چې لس ورځې یا لس میاشت درته ګاډیم مارکیټ د بای ترند دی چې لس میاشت درته ګاډیم چې دا سره کم بای کیږي ستي سر نه په خلاصي در څو پر چې خپل نه یې سرته کښې نستلې خپل مې اکسپیرینس نه یې کې اخیستی سې دا یو څو خبرې دي لږ څه زیاتې سولې نو دغه دی دا یو نفر ولو هغه را ټول داسې ټرینډ لاین دغه وک شی نسته په مارکیټ کې دغه مارکیټ دی دې ته ګوره نور شی نسته که دې نور سر په خلاصوي دماغ به دې هم خراب یې پروفیټیبل ټریډر جوړېدی هم نه شي که دې نور سر په خلاصوي
دغه اوس مکمل طور پر کانی دا د ټریل ډایرکشن ویډیو تا ته دا ویلی دی چې موږ د بای ټرین ته یو د بای ټرین ته یو هغه نور ستا کار دی نور ستا ایکسپیرینس باندې دغه ده اړه ده چې ته څونه ایکسپیرینس په مارکیټ کې لرې در څوپر چې دا لیول نه بریک اوټ سوی موږ بایو څنګه ته ټریډ اخې اوس ستا ایکسپیرینس بیرته اوس زه دغه اوس یو دغه لږ څه هینټ درکړم هینټ درکړم درکړم اکثره وخت تی په دې پسې ګرځئ په دې پسې مان دا ولې نه سی ډلیټ نه سی ډلیټ مطلب دا ویو 50 د غچ لاندې راسي 50% ریټریسمنت چې وکی تیچ ټریډ واخې هم ستی ریسک ریوارډ 1 بای 1 در جمع سي دونه زه هینټ در کوم نور یو چاته دا نه دی معلوم چې دا دای کیږي دا هغه کیږي هغه نه تا ته یو څوک ډیلیور کوي هغه به ته صرف او صرف ایکسپیرینس بیس چې دی ټریډ بکې سي دی ایکسپیرینس بیس ټریډ بکې نو دا ویډیو یې لرس زیاته سوله سایکولوژیکل خبرې وې چې دا رقم په شان پسې مګرځي معذرت درڅخه غواړم چې د چا پر داسې له جذبې باندې هغه کومه جذبه چې دی چې وایي موږ زیات لرنینګ وکړو زیات هغه وکړو پر هغه مې دا رقم تیل واچوله خاشه مې ورته واله لیکن حقیقت د هغه دی اوس که څوک وایي ماته دغه را زده کړه چې دا چشتي والیوم څنګه ټریډ کیږي آر ایس آی څنګه ټریډ کیږي سی دی راسي زه پیس درڅخه هم در زده کوم زه درته وایم شی نه دي ته ور زده که سی دی راسه پیس راکه زه در زده کوم او دا هم درته وایم زه د ټریډر نه سم جوړوي زه صرف زما علم درکوم ته خپل ټریډر د یوې کاله څه کم بیخي کم خلک شته چې یو کال دوه کاله څه کم کې پروفیټیبل ټریډران راسي که دا وعده را زده که سي دي پیس راکه زه در زده کوم هر شی به پروف باندې درکوم د خدای په امان په دعاو کې مې یاد ساتئ الله حافظ ویډیو هم غټه سوله 10 منټه سوه